بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نوی نس کم ٹاپک ته اغه دی د پرافیټ کارکولیشن ایا ماته سامان میلاو شو ماته خ پروډکټ میلاو شو او د اغه خ پروډ ماته سپلایر هم میلاو شو اوس ماته د ټولنا امپورټډ دایس زپایې باندې خپل کارکولیشن وکم چې آیا د پروډ ماته پرافیټیبل دی کنه ده دا زماده پر د کټه د پاره دی کنه ده دیکې زموږ سره ډېر سټوډنټان دا غلطی کوي چې اغه وایي چې یو پراډماته د سپلایر سره دا, و... دا یو پراډماته او دا پراډماته په شپږ ډالر باندې په امازون کې دا په شپږ ډالر باندې خرڅیږي او دا ماته د سپلایر سره په 12 ډالر باندې ملایوي نو ډېر کې ډېر سټوډنټان دا سی غلطی کوي هم دي او کایم چې اغه وایي چې دا ماته په 12 ډالر سره سپلایر سره ملایوي کې په شپږ ډالر په امازون باندې خرڅیږي نو دوی کې ماته شپږ ډالر ا پرافيټ ته ندا بالکل دا سينار دی باندې پراپر کلکوليشن کی او پراپر کلکولیټر باندې دی کلکوليشن کی شکلتا ای باندې کلکوليشن کینو دکستانه د ایمازون ریفلل فیسز او ستانه د ایمازون د ای بی ای فیسز هم کټ کای کته ای بی ای ک پپراډ باندې نتا ایمازون ای بی ای فیسونه هم کټ کای دا اغه نه بعد تا ته س پرفټ پات کیږي نو بیا تا درسیون اخستې شي شاید پراډز لیست کما ک لیست نه کما د ټولنا امپورټډ خبردار دا چې کله یو پروډکټ پرچیز کوئ او تاسو سلیکټ کوئ نو تاسو ضروري تاسو ضروري دي چې تاسو پروډ با نه پیلا خپل کلکولیشن وکئ په ایمازون هول سیل ای بی ای کې د ټولنا نقصان دی چې کم ریسک مابل دی چې هغه د نو هغه تاسو پروډکټ دی چې کله یو غلط پروډکټ سلیکټ کړئ غلط پروډکټ څنګه سلیکټ کړئ غلط پروډکټ د کرایټيريا مطابق سلیکټ کړئ غلط ست کرایټيريا غلط وي دوی مدا خبره چې کله یو پروډ با صحیح خپل کلکولیشن وکئ چې کله یو کلکولیشن نه پروډټ ډیر خرچي کی دنی دوزر ادانې دیدم یاستي خرچيږي خو چې تا په کیلکولېشن کړی او تا ګټه پایې کینی تا ته الټه نقصان وي پکې نو دا ساده پره نقصان دي سودا روزگار صحیح نو چې کلم ته یو پرودک پرچیز کې د اغه نه مخکې تا ته ضرورت دي چې ته په پرودک باندې صحیح کیلکولېشن خپل وکې کی. او د اغه نه بعد یو ډیسیژن واخلې چې ایا ما ته خپل پکار دي یا ندی اخستل بکا اوس دا پروفټ کلکولهشن دا پاربا ز سکومه او سکول ما ته په کاډه چې صحیح پروپر کلکولهشن او کمپاري باندې نو هغه ما ته دلته بازاراشم او ایک بیئر نیوی کلکولیټر بس سرچ کم اینڈ کلکولیټر یو اس تاسو بده یو اس والا که تاسو یو کی کوي غواړې نو تاسو په یو کیو کے کلیکټ کړئ زبر یو اس ویب سټ اوپن کم امازون ما تخپل کلکولیټر راکرو شیره ته په دې کلکولیټر کې تخپل کالکুলেشن کول شه د پراډ اوس دلته یو دوه آپشنز راځي ما ته راځي ساين انټو سیلر سنټرل اینڈ کنټینیو اور اس اګیست اوس په دې کې ډیو سټډنټان داسې غلطی کې چې اغا د کی صحیح پرافر کالکুলেشن نشي کوله ساين انټو سیلر سنټرل مطلب دا چې تاسو در دینه مخ خپل سیلر سنټرل ان خپل ایمازون اکاونټ در سره وی سیلر اکاونټ نو په دې باندې کلیک کینو ایمازون تاله د دې مطلب دا چې یو پراډ کې دوه ډالر تاته پاتې کیږي او تاسو سیلر سنټر په ترو باندې کلیک کیدل معلوماته بدو ډالر پاتې کی کتاه اس کنټینیو اس اګیست باندې کلیک کو معلوماته او په اپلود کې بیا 1 ډالر پرافټ پاتې کی اوس خبره څه شه دا چې ولې ماته دي کې 1 ډالر پاتې کی پای کې 2 ډالر ماته پاتې کی کله چې ته کنټینیو اس اګیست باندې کلیک کینو ته انډیویژوال اس تاسو امازون اکاونټ نشته نو ستکهله امازون باندې انډیویژوال اکاونټ باندې سیلینګ کې امازون ستانه د یو پروډکټ یو ډالر کټ کوي د خرڅېدو هغه د خپل فیس ته صحیح ده ها نو تاسو خدلته کنټینیو اس اګیست کې با یو ډالر امازون زیاتې کټ کوي او ته چې کله خپل سلل سنټرل په ثرو باندې کینو ته امازون تب سلويګ ډالر د میاشتې ورکینو امازون ته ته وجې ستانه یو روپیه ټیکس هم نه علمه د پروډکټ پر سربنه تر ازا ته ما د سلويګ ډالر راکاو کته 1500 یونټي خرڅې او کته سل خرڅې او کته 200 خرڅې صحیح ده نو تاسو به سکوئ تاسو که که سره تاسو سره خپل سل سنټرل نو تاسو سره سنټرل باندې کلک کوي که تاسو ځا کنټینیو اسټ ګیست باندې کلک کوي نو تاسو په بیا یو ډالر خپل پروفټ مارجن کې زیات حسابو وي زه راځم چې زه اسا کنټینیو اسټ پاین تاسو سره په ډېر ګیست وینځ په دیوانه کلک کوم زه اس ان رالم او دا کاپیکوم دلته پیسټ کوم پاینې ما اس ان خپل پیسټ کوم ته ټوله ډیټا رااله ماته باي باکس پرایس هم را لور چېرای پرایس ایمازون کې په سخر سي دا تاسو چینج کولې هم شي دنه بعد ګوره ماته رالو 0.99 یعنی دا ګوره فکس کلوزنګ فیس دی ٹھیک څه یعنی ایمازون مانا د دې د پی سي کټکه کځه په کنټینیو باندې کلیک کمنو ایمازون مانا د دې پی سي نه کټکې ها دلته زلاندې راتللې شم عدل ت زم ما چې کم کاست اف ګډز ز هغه ور کول شم کاست اف ګډز دې نور څه په تعلق نه ساتمه زبر دې کې تعلق ساتم کاست اف ګډز یعنی دا پرودس از जस्ट اگزامپل ور کوم چې دا ما ته په 15 ډالر باندې دا سپلایر سره ملایوي کې زبر ت 5 ور کوم او میسکلینیوس کاست په تاسو کې ما چوي هغه تاسو هغه چوي چې کله تاسو یو پرودس سپلایر نه شپ کوي پرب سنټر ته او پريب سنټر کې تاسو پای به نخپلې ليبلې لګوي او پريب سنټر ولادتها پرودتياري او بیاي امازون ته تشبکي نو تاسو په دې کې دا دیتوي مېسکني نس کاست ٹھیک شو نو دې کې به تاسو سچوي مينيمم تاسو 1.5 هما چوي چې تاسو پرود پرود پوري ډیپند کوي چې پرود غړته کوړو کې د څنګه پرود ته صحیح ده نو تاسو 1.5 اچوي اوس مطلب دا چې تاسو څومره زیات پدې باندې لګواچوي 5٪ زیات واچو 0.5٪ زیات واچو نو دا مطلب شو چې کاتي کې دا ته پرافټ دی روشو نو ډېره خبره ده کدي کې تا لاس مطلب تا پرافټ نه پاتې کې نو ته خس کې نو مسکین کا په تاسو سات چوي دا واچوي تاسو 1 ډالر خو آلري مانا تل تکړ شوی دی ولی چې ما دا غ پترو باندې کلک کړي دي د کنټینیو اس اګست باندې کلک کړي دلته بزواچو مز 0.5 مز 0.5 یعنی یو نیم ډالر دا ټوله خرچه په ما واچوله صحیح ده نو دینه پسته سره راځي 3.69 تاسو نهټ پرافټ مارجن راول او تاسو را نیٹ پرافټ رالو او نیٹ مارجن تاسو را 23.06% د تاسو را نیٹ مارجن رالو دوی دوی ته اوسه ډیسیژن خاصه شي چې آیا د کومه پرافټ پات کیږي دا پراډکټ איז انټیګریشن دا ز پرچازینګ کولیشن کړي نشم کولې خا د نه بدل تر ازیمه سره یور فلفیلمنت دا خو ماسره د امازون بی اف شو که زه ای بی ام کومه او زه امازون ای بی ا ن کوم ای بی ام کوم زه به راشم کاسټ اف ګوډز ماسټر سومن لري 65 ډالر دی او زه په نورو خرچه خېد بیا 1.5 0.5 په اچومه صحیح دی کې ماته 8 ډالر پاتې کیږي یعنی کله چې ای پی ایم کوما په امازون باندې نو پدې کې بیا ماته 8 ډالر پاتې کیږي صحیح شو نو تاسو په پرافټ د خپل پروډکټ پرافټ کلکولیشن باندې تاسو په دې طریقې باندې کول اوس تاسو د خپل پرایس هم چینج کولای شئ دلته تاسو خپل پرایس هم چینج کولای شئ خو د دې نه علاوہ ستاسو ته یو بل یونیک یو ایکسٹنشن درته کم چې زه ځ خپل پرسنلی استعمالوم او زه کلم هم ای بی ای رنیو کیلکولیټر ته نصب او خپل تایم بچت کوم په ی باندې اغه د تاسو بهدل ته راشي ګوګل کې او یو سل اغه د ا بی کیلکولیټر د تاسو ډاونلود کړئ ځان سره ایکسٹنشن دې سلر ای بی ای رنیو کیلکولیټر ٹھیک شو تاسو به دا سرچ کړئ په ګوګل کې دینه بس به راشي دې باندې به کلک کړئ او دینه پاس ماسره دا অলري انستال دي تاسو بدل ته اډ تو کروم کئ تاسو کولای دا اډ تو کروم کئ نو تاسو سره بدل راشي دلته اکستنشن تا نو تاسو براشي دلته د خپل لغته او دلته باز پدی اکستنشنز باندې کلک دینه بعد بس دا ځان سره پنکم ګوره ماسره ډاونلود دي অলري دا بس ځان سره پنکم دا څنګه ځان سره دلته پنکم ګوره ماسره دلته بي کیلکولیټر رااله اوس پس سکاو زبردار ریفرش کوم د خپل لستنګ د امازون والا او دینه باد دینه باد بز پدې باندې کلیک کم چې څنګه پدې باندې کلیک کم ماته وځه د الټا د کلکولیټر پیسټ کېدو د اس ان پیسټ کېدو ضرورت نشته څنګه ماته د پیسټ کلیک کړه پدې باندې او رزلټ ماته کلکولیټر اوپن کی ګوره ماته کلکولیټر اوپن شو دماته بایبکس پرایس هم را واخص چې دا په سو باندې خرسيږي ډېر خلک دا وایي چې ایکستنشن صحیح رېزالت نخي خو دا ایکستنشن کم دی دا ایکزیکټلی خريدا تقریبا دو درې سنت تکي فرق وی دومره زیات فرق پدې کې نخي تا ته صحیح ها دلته ما اور کړیو چې کاست اوف ګورسمره دی 35 ڈالر صحیح شو خا ما ور کړیو التا چې ماته به سمره پرافټ هغه به سمره راځي خرچه ختلته به تاسو پورا اچوي خا الته به ما 0.5 سنت اچولو ډالر اچولو دلته به تاسو 1.5 ډالر واچوي وګوره سمره راځي ماسره 3.65 ماسره د نت مارجن راځي نت پرافټ راځي زر اعظم دلته چې میچ کو مچدا میچینګ کای ماسره کنه کوي ګوره 3.69 یاني سلور سنت فرق ماسره سلور سنت فرق هیڅ شی نه دی मतलब کوماته سه ماته تایم بچت کوي او چ زکم یو پراډक्ट په ایمازون کې چکوما ایسن چکوما زبر سر پدې کلکټر باندې کلک کو ماته په کلکټر اوپن کوي کدی کې ته ای بی ای او ای بی ام کول غواړ دا ای بی ام باندې کلک تا ته ای بی ام کې خپل هغه واچو سامان واچو دې کې ته ته پراډیټ ډیټیل لا چې یار پراډیټ ډیټیل سه شه دان تا ته خې دنه بعد تا ته خې چې فی ډیټیل تاتفیم خشه ایمازون ستانه فی پر سوم ریکټ کې ای بی ایم باندې نکلو ګورن ای بی ایمازون فیس اس معنی دوم ریکټ کې فالفیلمن کوس معنی دوم ریکټ کې سٹورج فیس معنی دوم ریکټ کې نو دلته ټول ډیټیل ماتا په دې کې خایچ ارازه مطلب څنګه کلکولیشن کړو زه پرسنلی دا کلکولیټر استعمالوم ماته ډیر خریزټ راکې ماته کار ډیر اسان کړي یعنی ماته ټایم ډیر زیاد پچت کړي نو تاسو هم کولای شئ چې خپل پروفټ کلکولیشن د پاره دا کلکولیټر استعمال کړئ او د دې پترونه تاسو کار وکئ اوس دلته ډېر سټډنټان پدې کې دا هغوم غلطيږي چې آیا مونږه به پرافټ کلکوليشن څنګه مطلب ما سره سپلایر پرایس نشته نو زه پرافټ کلکوليشن وکم کنا تاسو سره چې کله د سپلایر پرایس نی نو ته پرافټ کلکوليشن بالکل هم نه شیکولې ټیک ده تاسو را د سپلایر پرایس ضروری ده دا نه بعد ته پای باندې کلکوليشن کول شي سو ټانکیو